أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه پی ٹی وی نیشنل پہ خبر د شیشینا نیغ پنیغا حیل فلاپا پروگرام کے تمام و ناظرین و کتن کتا ہر کلی وایو امید دا اللہ تبارک و تعالی جل والا دا مقدس او دلوی ذاتنا چی طول با دا صحت پا جمع باندی روغ رمد او صحیح سلامت ہی نننه زمونگا موضوع د خپل وطن سره محبت د وطن سره مینا د وطن سره محبت نن به دا موضوع وي او دا به د شریعت او د اسلام په رڼا کې مونږ ګورو چې د وطن سره محبت شریعت او قرآن او حدیث د هغې په حوالې سره څه وي وطن سره محبت او مینا دا یو فطري جذبه ده وطن سره محبت دا د انسان کی اللہ تبارک و تعالی جل و علا ابتدانا یو عظیم و خستخ کولی جذبہ پیدا کرے دا دا وطن سارا محبت دا دا ہر انسان یو قدرتی او فطری یو جذبہ دا دا وطن سارا محبت قرآن مقدس کی حضرت ابراہیم علیہ السلام چکلہم خپل وطن پر غستو وطن تے رستو رستو قتل او فرمائلی دسترگو نے اخ کی روانی وی چه پروردگار عالم جل و علا زما دا وطن چې د کوم وطن نظر روان یم نو دا د امن د محبت او د خوشحالۍ یو گهواره جوړه کی یا الله په دې کې امن همیشه د پاره جوړ کی او بیا د هغه وطن د خوشحالۍ د پاره دعا کی چې پروردگار دې کې خوشحالیم راولي او فرمایي چې یا الله زه او زما اولاد ټول د بت پرستۍ نه بچ وساتي سورت بقرہ کیا اللہ تبارک و تعالی جل و علا فرمائی چھ اللہ رب العزت جل و علا ستاسو دا پارا پا دی زمکہ کی دیر نعمتون پیدا کری دی اگر نعمتون کی غور او فکر ہو کئی او چھ حاغی کمی نشانیانی دی کم علامات دی نو حاغا دا اقل دا خواندان دا پارا دی چھ پا حاغی کی حاغی خپل غور او فکر ہو کی وطن یوڑی رلوے نعمت دی وطن دا دا اللہ پرزون دا وطن او آزاد مملکت تا دا انسان دا پارا دا هغا دا جن دا تیرولو پر سکون جن تیرولو دا پارا یو خستخ کلی اللہ تبارک و تعالی جل والا انسان تا دولت پر کرے دی حضور پاک سروری کائنات امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک چکلہم دا مکی معظمین مدینی منوری تا حجرت فرمائلو نو قائم مدنی جانان دا سپیو لڑت حلائی باندی تشریف فرما شودر دو مکی معظمی باندی داسی نظر واچولو او مبارک او فرمائل چھ اے مکی اے دمکی دشت و بیابانا اے دمکی غرونو اے دمکی میدانونو ما بدا وطن دا مکم وازمہ کلب نو پر غستے کچر زما قوم زد دین وستے نوے او مکی معظمی تا دعا کئی مکی معظمی تا نبی علیہ السلام فرمائی جزا تاثر محبت کو امام ترمذی دا حدیث را نقل کرده ده و چه کلا آقای مدنی جانان دا مدنی منوری حاغ خستخ کولی بیابان تا ارسی ده امام بخاری دا حدیث را نقل کرده چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدنی منوری تا دعا کی چه اے مدنی منوری اللہ رب العزت جل و علا دی ستا سر زمان محبت سوا کی بلکہ دا حاغینم زیاد چه مکی معظمی سر کم زمان محبت تو اللہ دی دا حاغینم سوا ہو گر زی اللہ دی تا خوشحال ہو گر زی نو دا وطن سر محبت دا دا قرآن مقدس نو دا انبیاء کرام علیہ السلام دا جن ثابت دا پاک سر زمین وطن عزیز زمونگ خستخ کو لے وطن پاکستان زمونگ دا پارا یوڑی را عظیم لوی نعمت اور لوی سرمایہ دا عظیم زمونگ دا پارا یو قلا دا زمون دا جان، زمون دا مال، دا تحفظ، زمون دا پارا یو خستخ کل زامن، زمون دا کل وطن، پاک سر زمین، پاکستان دی. صحابه کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا جن تمونگا راشنو دیر صحابه کرام جن او داغی تاریخ دا دخپل وطن سر دا محبت نٹک دی. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ دا مکی معظمی پا دشت بیابان او پا حاغ سرو شگو باندی. دھاغی پسینہ باندی غٹ غٹ کانی غستل او اغویتا انتہائی عذیتناک سزاگان ورکول دھاغی دخپل وطن سرا دمکی معظمی سرا اغا محبت دھاغی دیو یو سانو دیو یو چغینا اغا راخی جی اغی اولنی عشق
عشق مصطفی صلی الله علیه وسلم او د ایمان لوی سرمایه چې کله غاړه کې واچولو د کلمې طیبه تاج په سر ک او کله د کلمې تشهد هغه خستخ کول لباس زیبتن ک نو هغه بیا انتهایی اذیتناک معرکو سره او اذیتناک تکلیفونو سره مخ شو. خو داغه په جند او په تاریخ کې دوی محبت داغه د مکی معظمې د خوري سره او هغه د دین معلومی کی چې کله حضرت بلال حبشی رضی الله تعالی عنه مدینه منورې ته تشریف اوریو کا او هغه هجرت او فرمایلو نو ناستو صحابه ور سره ناستو او دسترګونه اوخ کې روان شولې او ډېر اوجړل تپوس کیږي چې ولی ای بلال حبشی ولی جاړې څه تکلیف څه درد وینا نه می تکلیف د زخمونو جړوي نه می د هغه سرو شګو هغه سوزول جړوي نه می هغه کانی چې غټ غټ په زما په سینه باندې پراتو نه می هغه جړوي نه زما د هغه آقا چې زه دغه غلام مو زبې وهلم او ټکولم نه می دغه زخمونه جړوي نه می هغه جبه کټکول جړوي ما که جړوي د مکی معظمی زما د خپل وطن یاد می جړوي ز خپل وطن پسې جاړم او زما وطن مکه معظمه داغي یادونه می جړوي. حضرت بلال حبشی رضی الله تعالی عنہ مبارک دا محبت او دا مینه چې آقا مدنی جانان امام الانبیاء خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد الرسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک اولی دنو مبارک لاسونه پور تک او هغه مبارک دعا فرمایله مکی ته مدینی منورې تم او مدینی منورې د خوشحاله او وی فرمایل چې الله دې حضرت بلال حبشی له مدینه منورم د د خار او د وطن اغه مینه محبت الله د زړه پزړه کې د مدینه منورې را پیدا کی. حضرت صہیب رومی رضی الله تعالی عنه صحابی رسول دی د هغه مبارک او پر رگ رگ او داغي مبارک په تاریخ او اقوال او افعال کې د وطن د مینه هغه جلکونو هغه خستخ کول انداز موجود دی چې انسان ورته انګشت بدندان شي چې صحابه دومره مینه محبت سره کول د خپل وطن سره دومره محبت کوله. عرض دا دی چې د وطن سره محبت دا د شریعت او د قرآن او حدیث نه یو جایز او خستخ کول جذبه ده چې دا په مونږ کې باید موجودگی ده دی د ایمان حصه ګرځېدلې ده او د ایمان حصه ده. حضرت سیدونا و امامونا امام الصحابه امام المجاهدین حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک دا هغه تاریخ کومغه وګورو دا هغه پانی مونږه واړو هغه مبارک هم وطن سره د محبت عظیم عظیم هغه واقعات او جذبات او مثالونه موجود دي چې انسان په بدن باندې وختو دريږي چې دومره عظیم خلق او د وطن سره دومره عظیم محبت. حضرت سیدونا و امامنا امام المجاهدین امام عادل حضرت سیدونا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ خپل وطن سره مینې ته وګوره چې خپل وطن د اسلام یو مضبوط ریاست جوړ کړ د قانون پاسداری او د عدل او د انصاف هغه عظیم غرونه هغه مبارک هغه وطن سره هغه مینه او هغه محبت کړو چې انسان هغه ته وګوري نو حق حیران پاتې شي. د وطن سره محبت او د وطن سره مینه نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمای چې کوم یو انسان هم د خپل وطن د حفاظت کولو کولو کې خپل جان جان افریقو او په میدان عمل کې هغه د خپل وطن د تحفظ د پاره هغه وفات شو نو هغه الله تبارک وتعالى د شهادت په عظیم مقام او عظیم مرتبه باندې فائز ګرځي یعنی هغه تبا شهید ویلې شي او شهیدان قران عظیم الشان وچ شهیدان مړ نه دي بلکه شهیدان ژوند دي. نو د ایمان عم جز نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا د وطن سره محبت هم ګرځولې دي. اقای مدنی جانان فرمایي چې د ایمان حصہ دا د وطن سره محبت دا د ایمان حصہ دا چې پچا کې د خپل وطن او د خپل خوري مینو محبت موجود ني نو دا ایمان کمال او کاملیت ترسيږي نه د خپل وطن سره محبت د خپل وطن سره مینا دا د قران هم تقاضا ده دا د حدیث هم تقاضا ده دا د صحابه کرام د هغوی مبارک او اقوال او افعال هم تقاضا ده دا د سلف او صالحین هم تقاضا ده او دا د سماج تقاضا هم ده دا د تهذیب تقاضا هم ده دا د ثقافت تقاضا هم ده چې موږ د خپل وطن سره دومره مینو کو چې جان زلاړ دي شي مال زلاړ دي شي اولاد زلاړ دي شي
خو اے پاک سرزمین تا قیامت پوری سلامت پی زما پاک وطن زما دا پاک خورا زما دا مورانی خورا هر یو سستر نه قربان دی او وطن سر محبت د وطن هر ذره سر محبت دی وطن سر مینا د وطن ثقافت سر محبت د وطن تهذیب سر محبت د وطن قانون سر محبت د وطن وسایلو تحفظ کول او د وطن هر یو سمره وسایل چې دی د هغې سره محبت دا د وطن سره د مینې او د محبت هغه علامې دي چې مونږ تاسو کې ښکاره کېدل پکار دي. د وطن سره محبت ښه تعلیم، د وطن سره محبت ښه شعور، د وطن سره محبت خدمت خلق، دا ټول هغه الفاظ دي او دا هغه جملې دي چې دا په خوله باندې ویل او بیا دا عملي کول دا غینه یو خسته ښکلی وطن جوړیږي چې هغه وطن چې هغه وطن ته بیا څوک په کږه سترګه کتی نشي. د وطن سره محبت دا د وطن هر ذرې سره د محبت تقاضا لري. وطن سره محبت هغه عظیمه جذبه ده چې هغه انسان الله هم نه معاف کوي چې څوک د خپل وطن سره غداری وکړي، هغه انسان الله د رسول هم نه معاف کوي چې د وطن سره غداری وکړي. د قرآن مقدس او د شریعت محمدیه صلی الله علیه وسلم کې بشماره داسې مثالونه موجود دي چې غدار وطن ته کمی سزاګانې او کم سزا چې دا نو هغه مقرر شوی ده. په اسلام کې هم شریعت کې هم غدار وطن د پاره سزا د هغه مرګ ده، د هغه مرګ ده چې کم یو انسان د خپل وطن سره وفا ونه کړي هغه انسانیت سره وفا نشي کولی. چې کم انسان د خپل وطن سره وفا ونه کړي هغه د معاشرې سره وفا نشي کولی، هغه د تهذیب سره وفا نشي کولی، هغه د دنیا یو طاقت سره وفا نشي کولی چې کم انسان د خپل وطن طاقت سره وفا ونه کړي. د خپل وطن سره وفا دا زموږ د ایمان حصه ده، د خپل وطن سره وفا دا زموږ د خپل وطن سره هغه ښکلي جذباتو اظهار دی چې د هغې مثال نه ملاویږي. وطن سره محبت د هغې دپاره به مونږ اقدامات کوو. اولنی اقدام به مونږ د خپل وطن سره د محبت د قانون پاسداري کوو چې څوک هم د خپل وطن سره محبت کوي او د خپل وطن سره مینه کوي، د خپل وطن سره شعف ساتي او دې دا وایي چې زما پاک سرزمین دی همیشه د دې شمله دې بلند وي، زما ښکلی وطن دی همیشه د پاره په دنیا کې یو نمایا حیثیت په رنگ یو پہچان د دې پیدا شي، نو هغې دپاره ضروری دا ده چې هر یو پاکستانی او هر یو زما رور، هر یو زما که دغه تعلق خیبر پختونخوا، پنجاب، بلوچستان، گلگت، بلتستان، خود پاکستان په حدودو کې دننه او دغه په جیب کې پہچان د پاکستان دی، دغه دپاره فخر پاکستان دی، دغه دپاره ننګ پاکستان دی، دغه دپاره عزت پاکستان دی، دغه دپاره هر یو سیز پاکستان دی، مقدم پاکستان، اول پاکستان، د سر نه پورته پاکستان، زمونږ په شمله پاکستان، زمونږ تاج پاکستان، زمونږ د غاړې هار پاکستان، چې دا د چام وي نو هغې به اول فرصت کې د پاکستان د هر قانون پاسداري کوي، د هر قانون به هغه په سینه باندې هغه خپل لګوي، هر قانون ته به هغه سر تسلیمی خم وي، هر قانون ته به سر ښکتی، هر قانون ته به زمونږ سترګې ښکتی. چې کله مونږ د خپل وطن مضبوطیا غواړو او د خپل وطن سره محبت کوو نو مونږ به خپل وطن په قانون باندې مضبوطو، هغه قانون به زما او دستانه شروع کیږي او داسې بره به ځي د بره به نه به لاندې راځي. د خپل وطن که خیر غواړی او خپل وطن سره محبت کې تعلیم او ایجوکیشن باندې ډیر کار کول پکار دی. د خپل وطن سره محبت ښه تعلیمي آفتا زما معماران قوم، زما نوجوان، زمان نوې کل چې کله دا ښه تعلیم یافتی نو ښه تعلیم یافته ښه باشعوری، ښه تعلیم یافته مهذبی، نو مونږ به اله هم خپل وطن په دې دنیا باندې ښکاره کوو. د وطن سره د محبت دپاره مونږ او تاسو به د هیڅ یو رکاوټ پروا نه ساتو، د هیڅ دریاب د طغیانۍ به پروا نه ساتو، د هیڅ بلندیو د هغې به پروا نه ساتو. د وطن سره په محبت کې زمونږ پرواز او زمونږ الوطنه به تر هغه وخته پورې جاری وي چې زمونږ جان د لاړ شي
خو زما وطن دی همیشه سلامت وی پاکستان زندہ باد تربل پروگرام پوری خپل قربا مفتی عتیق اللہ تجازت ورکی دلوی اللہ پامان السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ